د افغانستان جمهوری ریاست د اعلامې لخبری دو روسته چې پکې د ایران لوري افغانستان ته د سون د موادو پر مخ د سرحد خلاصول راغلي، خلک هیلمن شوي چې د سون د موادو بیه به یو څه راټیټه او په ورځني ژوند کې به یې مثبت بدلون راشي. په کابل کې د ایران سفیر تیره ورځ د افغانستان جمهور رئیس حامد کرزي سره د خپلو خبرو اترو په ترڅ کې ژمنه وکړه چې تر څلور ورځو پورې به مرز خلاص شي، چې افغان پانګوال او عام خلک دا یو نیک فال بوري او زر تر زره یې د عملي کېدو په تمه دي. نو دا خو موږ لیدلی دي چې د ایران حکومت د موږ معاون اول ته چې د کابینې ډېر وزیران هم ورسره وو ولاړل، دغه اجازه یې ور نه کړله. او د ایران سفیر خو بیا د هغو سویې نه هم ټوټ سړی دی چې دا وعده یې هم ورکړې ده، زه ګمان نه کوم چې دا کار وکړو. مرز چې باز شي اغېزه یې دا ده چې د موږ خپل مالونه به په اسانه شکل راشي او موږ به د ایران د خانه کوم تهدید سره مواجه نه وو او خلک به کوم حساسیت ورسره ونه لري. پر ټولو باندې لري، ولې نه لري؟ تیل چې قیمته شو هر څه قیمته دي، دا اوس وګوره څه حالات ده. یو سړي وسه نه کېږي خو تیل قیمته شو، موږ مجبور یې چې بس سل یو نیم سل دوه سوه باندې وړو، زیاته مخکې مو په سل وړو، اوس په یو نیم سل وړو، په دوه سوه وړو. خو په همدې حال کې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایع د اتاقونو مسؤولان دا اقدام ستایي او په خوا کې وایي چې ډېر لږ امکان لري چې د ایران لوری بې له کوم قید او شرط څخه سرحد پرانیزي. او د همدې ادارې د مسؤولانو په وینا د ضرورت وړ د سون د موادو د اندازې تعینول په خپله یو ډول محدودیت دی. او څرنګه چې د ایران د اسلامي جمهوریت سفیر د ولسمشر سره په کتنه کې د وعده کړي چې په راتلونکو څلور ورځو کې به دې مالونو ته اجازه ورکړي، نو تیرې تجربې ته په کتلو سره موږ مطمئن نه یو چې ایران په دې وعده باندې وفا وکړي. او که چیرته اجازه ورکړي د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو اتاق چې نمایندګي کوي د هیواد د خصوصي سکتور څخه د دې ملاتړ او د دې نه استقبال کوي او دا به یو نیک ګام وي. او موږ په دې خوښ یو چې بیرته دا زموږ تجارتي اړیکې د ایران سره په نورمال شکل دوام ومومي، ځکه په دې کې د دواړو خواوو ګټې نغښتې دي. د افغانستان جمهور رئیس سره د ایران د سفیر مالکي لیدکاته او د تیلو د ټانکرونو په مخ د مرز د پرانستلو ژمنه وروسته له دې ترسره شوه چې افغان پانګوالو له ایران سره خپلې سوداګري اړیکې په ټپه ودرولې او د ایکو په کنفرانس کې چې په تهران کې جوړ شوی و ګډون ونه کړ. نظیفه احساس، امریکا غږ، آشنا تلویزیون، کابل.